بلل الهی دراز د پارا در تخای نوادر د هر اسمان ورل ورشاد معراج زیر بیوکا ورل ورشاد معراج دباک سبحان چه سر د اسرافیل شروان پمکه کی یو بطحان می محل دا پکی خود د علی مرد میدان یہ بلل الہی دراز د پارا در تخای نوادر د هر اسمان ورل ورشا